کګی دلته سوار لسم تعلیم کی د چرګانو څوکیدار جوړیږي نه او السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم مشتاق علم تاسو ورو تاسو قربا د کلیوال رنگونو پروگرام کې تاسو ته یو ځل بیا حاضر شوم ګرانو کتونکو په دې لار باندې تیرې د ما پېښور روډ ډکی کې چکم دی یو پېټرول پمپ دی بیا دې سره چکم دی قادر هسپتال ته بالکل نږدې یو ځای دی په دې کې سمرګور راته په لار باندې وی چې یاره ال سید هسپتال چکم دی دلته کولاو شوې دی دا کم خلک په نشو کې او پایشو کې قسمه قسمه بیماریانو کې مطلب د نشو اختوی دا غوی هسپتال ډیر جات چکم دی مشهور دی او ډیر ښه کارګردګي دا ډیر ښه رزلټ راځي نو پروګرامونه خو مې تا قسمه قسمه وکول خو نن درته دا خیمه چې په څه نشو کې سر دی او څه ستونزو سره مخ دی او د دې منیجمنت څوک کوي او د دوی کارګردګي څه ده راځي زمونږ سره اجي کتونکو هسپتال ته خو رانوتی ما خو دلته چکم دی ایم ډي صاحب غالباً ودرېدو امجد صاحب را روان دی هغوی سره به زمونږ ملاقات کیږي چې د هسپتال یې په څه سوچ باندې کولاو کړی دی جی کتن کو ال سید ہاسپٹل چکم دے دے دا گئے ایم ڈی امجد بھائی اگر ہم کو ال راغ لو ماشاء اللہ ڈیر نائس انسان دے عمر کو ڈیر کم دے اور ماشاء اللہ دماغ اور تجربے دا گھر رم سے وعدہ دیکھو چدل تک دا سے خل کو دا پارا گتا سو بولے دا زوانا دا امجد بھائی دم ٹول آئسو نشو کی مبتلا دی گیا آئسو پاؤڈر پاؤڈر دی گیا نا جی دا وګوره لکه مطلب د داسې خلکو نگرانی کوي خو الله پاک چې دا کار اخلي دا څوک پخپله نشي کولی خو دا د قدرت یو نظام دی چلی دا ډاکټر صاحب دی کنه جی دلته خو جی دلته نشیان مطلب دې علاقه کې سوا شي وو چې زه څه ټکس ورته دلته نه وم په فاس مطلب دلته تنګي کې نه وم مطلب دې ایریا کې کنه موږ دلته رالو خو مشترکال د بل ډاکټر صاحب د ایریا صاحب د امجد صاحب هم رالو دلته خپل یو مطلب سټینګ په داسې نیت پانی وو چې خدمت په نیت پانی ان شاء الله به ډېر کم وخت کې چې کوم دی موږ د خدای پاک چې کوم دی یو ترقی راکړل او خدای پاک دا څنګه روان کو ځکه چې موږ علاج دلته چې کوم موږ د پی سي آی وغیرہ داسې موږ نه کوو کنه مطلب دا ویلفیئر طریقه باندې کوو او دې دا مطلب خپل د دې انجکشن کی کمی دي هم په ټایم ټایم ورته کوو دې کوم میډیسن ټیبلیټس دي هم په ټایم ټایم باندې ورته ورکو او مریض ته ګورو دغه مطابق چې کوم د دې ټریټمنټ خپل چې کوم د ډرګز والے کیږي هم سنټر چې کوم کوي دا طریقه باندې ان شاء الله ډیر مننه هم چې تاسو نه یو کوشن کو چې مطلب ماشاء الله تاسو خو عمر ډیر کم دی او تجربه ورته ډیره زیاته وایم چې څه سوچ باندې هاسپټل کولاو کو دا دې څه سوچ رالی مطلب دماغ ته یاره خلک په بل بل سایډ جی تا دا سوچ کو مطلب دا مینوالو ته بسو دی بار پہلا پہلا مو ته خپل بل دغه شو مو ته درد سره مو مو پلاټ چې کوم غیتم درد سره اغه ما خپل ډرینک کړو به می علاج وکړو دا غي نه پس د میدان سره وته چې نور خلکو بچي بچ کما دا غي مو پلا خوشاله کما او دا غي د پارس په لګي خطا سو خپل هم دی بیماری کې لاول مبتلا او خپل هم اوس مسله تاسو سره ده ها ماشا الله کتل کو تاسو ګوري دا سمر مریضان ناش دي د دې علاج ماشا الله شروع دی کنه جی جی شروع ها سمر مریضان دي تقریبا 78 دي 78 دي کنه او دلته کې تاسو سمر ټایم مو شو دی دا یې زمونږ سلور مې شو شو سلور مې شو شو کنه جی څنګه خلک مطمئن دي کنه جی دی ول نه دي دین او سر ګو دین خلک شتا بن نشتا بونې نشتا شکې نشتا په شت نه باج ورنه مومن جن سینا راغلی دي علاج شو دې ذکر راغلی لګي او د علاج کوي اته نو سر نه شو صحیح نو دې مریضانو سره جی خبرې کوي مریضانو صاحب په خپل تاسو کوي دا ماشوم تر پاسه دا یو ماشوم د ډېر کم ایج والا د څنګه ورو راکېږي خیر ده کم ځنه راغلی دی کتون کو ته وایا زمان جان ما چې ژوندې پول نه راغلی ها جی ا سب څو نه شته کوله تاسو ما جی ایس کله دل ترا ته مو دل ته یو کم دل ترا ته علاج چالو دي جی جی او ایس سمره ټایم سکې دي یاره جی یو سلو پینده میشت میسی دي نشتا عمر په ډیر کم دستا والدین او ستا ترونه تم پم لیدا اغه ستانه دا پښتنه نه کوله چې یاره د رقم ایچ کې تاسو دا نشي کوي یاره جی اغه نو خبر او کله خبر شونو بس به دلته ورکو ته کې تاسو او کال دوه دکړه دا نشه نه پینځه شپږ مې پینځه شپږ مې شه ها ها کم ستا امزول دي اغه ته څه پیغام ورکړي چې دا نشي شروع کی کنه نه جی دا غلط شی دی او جی څوک نشي کوي او ته خلک سپک نظر کوي موږ ته په خپل کور کې سپک نظر وکړي کی او سبق دی ویلې
جی کتن کو گرے لاول خو چې دا کم دکانداران دی دا نشو آیس پاوډر دا خرچي او تیاری د دې کارخانه دی فکرنی دی وګورې مړه داسې کستا سم بچی کنه دی ماشوم ته د خپل بچو په نظر باندې وګورې دا چې سبا غټ شي د زنه بس ساجیږي دا بچر تا کې دهشتګرد به وي ڈاکو به وي یا بچر تا په اسکا وړنۍ کې پروت وي زنه به خیر ساجیږي سا دا معاشرے دوبارہ بھائی اوغٹ نہ سر دن سا جی نو کوشش وکے دے پردو بچو تو بخل بچو نظر باندھے لگو گورے لگ کچر استا بچے دس شی چکم دا نشے آئس پاؤڈر دا فیکٹری نے چلے دا دغ کاروبار کے نو دا ہوئی با لکا ہوئی دزویم چستا سو بچے دا سی شی کنا دا ہوئی لکا ستا ذہن بسوئی خودل تک نور کسان دیا ہوئی نم پختنے کو تاسو کہنے بچو السلام علیکم رورا نوم دی راته وای دا کم جنرا غلی زما نوم جی ارشد دی نو زد دل مردانی ها دل مردان شمر وخت پودر دیس کلی آی استی شه نشانی جی ما پودر سک او مطلب ش کاروبار دیس کولو ز جی سرکاری نو کرم سرکاری کې څه جواب دی کولو ز په دی الیټ فورس کې الیټ فورس کې او جاب ختم شو او جاب ختم شو کتون کو تاسو ګوره مطلب خلک دا جواب دوباره شمر کوششونه کوي دا دومره بے غیرت نشا ذلیل نشا یو مردار نشا چې د دې ځوان نه خلاول جواب هم ختم کو عزت ارڅ خلاول تلی تلی هغه جواب چې کم دی جواب هم تلاړ دی لکه زمونږ په خیبر پختونخوا کې زمونږ پښتنو ته جوابونه ملاوي دا ډیره ګرانه خبره ده ګورنمنټ پرایویټ خو بیله خبره ده خو د ګورنمنټ جواب ته سرکاري جواب کو کنه جی سرکاري الرټ جواب دی کولو هغه جواب هم تی د دې بے غیرت نشې د لاس لاړ دا سیده کنه جی نو کم کتون کې کم رونه دی هغه ته څه پیغام ورکړي چې هغه په دې نشو باندې مختدي او خلک ورته داد ورکړي چې یاره دې نشو سایټ تراشه او دا ډېر خوشاله دی نو هغه رونه هغه مرګره ته څه پیغام ورکړي زه خړم به دې کتون کو ناظرونو ته ډېر شکریا د دې ادا کوم او زه دا ویل غواړم هغه خلکو ته چې تاسو دا وینئ دا هر څه په خپل زه چې کوم دی په خپل یو سرکار نو کوم زه مور پلار لرم خويند ورونه لرم نو زه چې د بل بچي خرابوم نو زه د لومبه خپل بچي ته وګورم چې زه دا د خپل بچو مان خپې اقدام نو تاسو ته زما دا خواست ده کوم دی لران چې دی د ایسو د پاوډر خوده ته وګورې دی زولې ته وګورې دا شی ختم کړي زمونږه غا خ زندگی او غا روخانه زندگی چې کوم دی هغه مت یاري کوي دا زما به خلک ته خواست کینه جی کتن کو تاسو ډیر اور پیغام اورې دو سمرا درد دل خبره ده سمرا د خفغان خبره ده سوال لته کو جولې درته نیسو چې بس کې دا ظلم انتها ده ختم کې زمون پاکستان چې کم دیشه د ماکو تباہ او برباد کو او سور پسې دا سایډ را کو راو شي د خوده خاطر وکې کم آیس آیس والے خرڅول والدي کمې پکټره نه چلے حکومت تم زده ریکوست کوما چې تاسو د کې گئی مې یار چې تاسو په مطلب په سبا سره والے نو تاسو خو د جړه ختمه وای دا ولی آیس پاوډر دا وسه پورې ولی ختم نشي اخر د دینه سم مجبوری دا سو جدا هغه خو د سکرین ترا ولی کنه چیرې دا سو جدا دا آیس پاوډر دا نشي دا پکټر نه دا ولی نه ختميږي هم زمونږ په پاکستان کې دي زمونږ په خیبر پختونخوا کې دي هم زمونږ په کورونو کې دي هم زمونږ په گاونډونو کې دي یار دې هم سم مخنیوي وکړي کنه یو کارتوس چې کم دی هغه سړی په لاره باندې نشي وړلی چې پولیس ورته ودرېږي تلاشي والی د هر ځای نه ولر وباسي او دومره په بورو آیس پاوډر او دا مرداري چې کومه ده زمونږ په کلي کلي زمونږ په علاقه کې تقسیمیږي او بیا داسې ځوانان داسې نسلونه داسې بچیان داسې خاندانونه تباه کوي نو سوال درته کو زما آی جی صاحب ته او عمران خان صاحب ته دا ریکویسټ ورته کومه چې په دې باندې زر تر زره نظرثانی وکړي او د دې آیسو څه مخنیوی وکړي ځکه چې نسلونه خاندانونه دا ځوانان مشران د عزت نه خلاص کړه ځوانان چې کوم دي د عزت نه خلاص کړه څومره غلطي مطلب د دوی د لاسه به څومره غلط کارونه کیږي نو سوال درته کوو بس کوي دا پکټرنې بند کوي دوی ته د مشرانو ته د والدینو په نظر ګورئ کشرانو ته د خپل ورونو بچو په نظر باندې ګورئ بس دغه دروازې بند کوي ظلم انتها شروع ده حد کرا شروع تبعی ده زما په لوکل ورکوټي مطلب ډکی علاقه کې ارد گرد چې څومره کلی دي ورسره په دې کې مطلب په نچوړ باندې دا یو بچی راغونډ شوی ده یو مشر راغونډ شوی ده دا بله څومره وی پته نشته دی چې دې کې به څومره نشیان څومره پوډریان څومره آیس مخ خلک
دا خو پکې یو یو د چا چې وس کیږي او د چا ذهن کار کړی خپل بچی را ونیو او رای وسه د هسپتال ته. نو زما هغه اورېدونکو ته دا ټایم زما واسوک اوري د امجد بای د دې هاسپټل چې کوم چیف دی ایم ڈی دی د هغه نمبر به هم په دې سکرین باندې چلیږي. راولې خپل بچیان دلته کې داخل کوي، د هغوی علاج وکړي، هغوی چې کوم دی دغه آفت د دغه غفلت د دغه تیارو نه راوباسي، دې رڼا ته راولې چې هغوی یو نوې زندگی شروع کړي. او سوال زه بیا هم آیس پیروس ته ویم چې سوال درته کوم، دغه بټۍ دغه دروازې دغه دندې بندې کوي، د حلال رزق وګټئ. ته وګورئ دا خو خپل بچیان خپل مشران خپل نسلونه خپل پاکستان تباه کوئ، په بار ممالکو باندې ځان کمزوری کوئ. سوال درته کوم، داسې شیزونه راوباسئ چې پیکټرینو کولاو کوي، د دې په ځای څه د کلونو پیکټرینو کولاو کوي، نور څه کاروبارونه راوباسئ چې دا ځوانان دا بچیان دا ماشومان دوی په هغې کې اخته شي او سه روزګارونه مخ په وړاندې لاړ شي، څه چلونه ازده کړي، څه کاروبارونه راوباسئ. آیس پوډر تاسو خو خپله کور خپل خاندان خپل فیملي خپل پاکستان تباه کوئ. خو دلته کې نورو ملګرو سم یو دو ملګرو سره خبرې کوم، خبرې ډېرې زیاتې اوږدېږي، وخت ناوخته دی، یو پروګرام زموږ ملګري بل هم وکړو. خو دلته یو بل را پاسو مجي بیجان څوک به خبرې وکړي. یو سلام علیکم، ځوان نوم دی څه دی، د کوم ځای نه راغلی؟ زما بسم الله جان نوم دی، زه د دې ځای اوسېدونکی یم. حاجي دکی علاقې اوسېدونکی، څه نشه دی کولی، څه نشه باندې مبتلا؟ بابا چرس هم څکل، وایس هم څکل، او بل چې کوم دی ډېره زلالت زندگی وه او نه پیدو بس روان و، په دا کې مبتلا و. څومره ټایم دی څکلی دی؟ یاره ډېر وخت هم څکلی دی. تعلیم جاب سرویس څه دی کول؟ سبق خو هم نه دی ویلم، د دې نشو د لاسه ډېر دو دغنه پیرو. مور پلار دې خوشاله چې دا نشه کوله؟ مور پلار خو هم چې کوم دی ډېر خپه و، چې کوم دی چې کوم و خلک پرې راړولې، هغوی ته هم خیرې کولې، بل چې کوم دی ډېر به رانه خپه و، نه به راسه خبرې کولې. او چې کوم دی زه دلته رالم، نو دا یو خبره ته بل هم مخې ته کوم چې دا کوم خرڅولو والا دي والې ورېده، مور او پلار به رانه خپه و، او چې کوم خلکو په ما باندې را خرڅول، هغوی ته به زار کوو چې ستا کور ته او تا ته د هر کور نه ازار کیږي، نو ستا انجام به سره وځي، ریزلټ به دې سره وځي. د خدای تعالی ظالمه په تیارو کې ډوبه، دماغ دې کلاو کا، دا بچان دا ګلونه دا ګلالي دا مه تباه کوو، بس که پرېږده دغه ګنده کارونه پرېږده، حلال سایډ ته راشه. دا وګوره د ګلاب ګل دله به خدای خبر انجینیر سازی دی، څه به دې سازی دی، الله دې اوس هم وس او تفیق ورکړي. او الله پاک دې امجد صاحب السید هاسپټل چې کلاو کو، دوی له خدای توفیق ورکړي چې د دې تیارو نه دا خلک راوباسي، رڼا دې راولي. او الله پاک دې وکړي چې زمونږ په دې علاقه کې دا هاسپټل چې کوم دی کلاو شي، د ګورنمنټ د سایډه یا د پرایویټ سایډ نه، چې دا ځوانان د دې مردارو د دې افتونو نه بچ شي. خپلو همزولو ته څه پیغام ورکړي؟ زه دا وایم چې دا خو چې کوم دی ښه شي، خپلې زندګۍ نه مه تباه کوئ، بالکل مونږ به کولې والله چې لکه د سپو زندگی وه، نه په خپل دغه باندې پیشوي. او دلته چې راغلو زمونږ دا سترګې له چې کوم دی کلاو شي، رڼې کې ولګېده، او خپل پنځه وخته مونځ کوو دلته، او ډېر خوشحالی. او چې کوم دی زه به یو دغه بورته یم، مزاخیه دغه بورته ویم چې د چیندخې نه خامار جوړېږي نه، د چیندخې نه خامار جوړېږي نه، او زوړ غوی نه تحصیلدار جوړېږي نه، او قارغوایي که غلخور یم هوښیار یمه، قارغوایي که غلخور یم هوښیار یمه، او د غلخوره خو هوښیار جوړېږي نه. او که منګک له د تمام مل پاسپورټ ورکم، که منګک له د تمام مل پاسپورټ ورکم، د پیشو په کلي لار جوړېږي نه، هغه که ګیدل تر څوارلسمه تعلیم وکړي، د چرګانو څوکیدار جوړېږي نه. او دا هم داسې د پاره ویمه چې قاتل مړ مې که خدا مې په تندي ولیکا، قاتل مړ مې که خدا مې په تندي ولیکا، سر مې تې پرېکو په دې چې سر یې نه ټیټو. ماشاءالله. تا وګوره وکتل جی کتونکو، تاسو وکتل چې داسې ټیلنټډ خلک چې د هغوی دماغ ماشاءالله. تا وګوره معمولی شان خبرې راسه وکړه، زه سور کې کړم، دا ټول یې سور کې کړه. نو والله چې داسې خلک زموږ نه دا ګلونه مړاوي شول، نو کوشش وکړي دا ګلونه واپس تازه کول پکار دي. د چا په ګاونډ کې، د چا په پوشا علاقو کې داسې نشو سره مبتلای، نو هغوی ته زموږ دا ریکوست دی چې امجد بھائی سره زموږ په دې کانټیکټ نمبر باندې رابطه کوئ، او په دې سکرین باندې هغه نمبر هم چلیږي او زمونږ هم چلیږي. نو چې دلته کې داخل کوي یا بل هاسپټل ته بوځئ، خو هغه ګلونه چې کوم دي نور مړاوي نه کوي. او دې کتونکو ته زه وایم چې څنګه علاج صحیح روان دی، مطمئنه یې؟
مطمئن ہے کہ تا چ دی جنا کل لال شی کرا بل کورن کے پل خانہ دانوں کے پل کے علاقہ کے سب وای چ دان شی خلق کئی کے پری دی سنگ دی نشہ کی سی زشت دلالت دے ٹول زلالت دلالت دے کنا نو کتا سو تا سو مکو اس پلا اللہ پاک درک لگا دل سرا لے تا سو مطلب پالش شو صفا شو لے خدا پاک امرو تو صحیح سلامت بوت لے گا اکم خلق چ دی نشو کے مبتلا دی استاد بکلی کی اوی تبا سو پیغام او سو میسج او غوی د پاره پتا سو څه کار کړی دی کوی ان شاء الله جن په خپل به سو مې در تراو د کلینیک په هسپتال مې خیر زبردست د مرګری ویل چې موږ په خپل خرچو راولیو د هسپتال کې به داخلو نو خبره به یو خبره او مختصر جی را پاسه دا مر صاحب څه خبره کول غواړي دا هو ډیر په یو غم نه خو موږ چې چار اوستي یو شکر الحمدلله دلته چې دا کم سه باندې دا یو ډیر شکریا دا کوم دا ټولو او مشران او کشران ل زړه کو نه السلام علیکم او مختصر یو شعر و ما و چې الله در سره مل نه وی رحمانه و چې الله در سره مل نه وی رحمانه وی چې لخر در سره یک تنهای او سلام زبردست بس ام جست تا دعا کو ټول مرګر تاسو وخت ال سید هسپتال ترالمه نن مرتا اغه نشیان اغه مشران اغه ګولونه او هغه ګلالي تاسو ته مې وښودل پروګرامونه خو مې ورته قسمه قسمه نشریات کړي دي درته مې ښودلي دي کله علاقه دا زموږ د کلي یو علاقه ده ډکې ورته وایي مندني سره نږدې دی بیا پېښور روډ دی بیا قادر هسپتال سره نږدې ده السید هاسپټل دی ماشاءالله مریضان دې ډېر زیات مطمئن دي خو کوشش وکړئ د دې بیمارونه ځان لاس برداره کړي او یو چغه ول ورکوم دا مرګری برا په شواز کې السید زنده باد السید زنده باد ام جت صاحب زنده باد زبردست په کو کتن کو خبره به ما دي ګوډه شي وي ماجرات غواړو اخر کې څه پیغام ورکوي تاسو نه بس تاسو ورکړو بس پیغامونه هو ډاکټر صاحب تاسو نه تاسو ورګیو پیغام ټول یو پیغام بس خبره به ما دي ګوډه شي وي خو تربل پروګرام پورې خپل قربا مشتاق قلم لور کې اجازه په لوی الله مسپارم د الله په امان السید زنده باد